د پخوا زمانې یو قصه ده. په تبت ملک باندې د یو ضعیف جادوګر حکومت چې د هغې نوم یین وي. هغه یو ډېر مینه ناک او مددګار انسان او د هغه د حکومت نه خلک ډېر زیات خوشحاله وي. یوه ورځ هغه په خپله بستره اوده وي چې په دې کې هغه ته د اسمان نه یو غیبانه آواز پورته شي. په دغه آواز کې یین ته دا خبر ورکړی شي چې اوس ستا مرګ ډېر نږدې دی، ځان مرګ ته تیار کا. نو په دې خبر یین ډېر زیات خفه شي. یین ته خو د ځان پروا نه وه، د هغه سره د خپل ملک غم و چې اوس به د ملک څه کیږي، زه دا حکومت چاله ورکړم. نو په دې کې هغه د خپل جادویي چراغ خواله ورشي او هغې ته آواز وکړي: ای زما چراغه، څوک دی داسې چې زما په شان ایماندار وي چې هغه له زه خپله بادشاهي ورکړم. په دغه چراغ کې هغه ته راهو ښکاره شي. د راهو سره داسې طاقت وي چې په هغې سره هغه الوتلی شي او هغه هوا لره قابو کولی شي. یین ته راهو ډېر طاقتور ښکاره شي او هغه ډېر خوشحاله شي. د دې نه پس په چراغ کې هغه ته واهیو ښکاره شي. د واهیو سره د اور هر قسم طاقت وي، لکه مثال هغه په اور ګرځېدلی شي او د اور سره هر قسم لوبې کوي او اور دې نه سوځوي. یین چې د واهیو دغه کارنامې وویني نو ډېر زیات حیران شي او هغه وایي چې دا خو د راهو نه ډېر غوره دی. په دې کې یین ته په چراغ کې جاهو ښکاره شي. جاهو هم ډېر طاقتور وي، د هغه سره د اوبو هر قسم قوتونه وي. هغه په اوبو باندې ګرځي او د خدای په حکم د اسمان نه باران راورولی شي. د دې درېواړو ورونو د کارنامو کتلو نه پس یین په یو ډېر ژور سوچ کې ډوب شي او دا سوچ کوي چې اوس زه دا تخت او حکومت چاله ورکړم، راهو، واهیو یا جاهو. نو آخرکار هغه په دې خبره ودرېدو چې د دغه درېواړو جادوګرو سره به زه اوس میلاویږم او دا فیصله به ورسره زه اوس مخامخ کوم. نو د دې نه پس هغه خپله جادوګره لاټۍ راواخلي او هغې ته اشاره وکړي. نو په دې کې هغه د دغه درې جادوګرو غار ته ور داخل شي. هغه درېواړه جادوګران په غار کې روټۍ ته ناست وي. نو یین ورته خبره شروع کړي چې زه یین یم او د تیر شوي 80 کالونه د تبت ملک بادشاهي کوم. نو اوس زه ضعیف شوی یم او ستاسو خواله راغلم او دا غواړم چې په تاسو درېواړو کې څوک هم ډېر طاقتور وي نو هغه لره به زه د تبت ملک بادشاه جوړ کړم. نو زه به اوس تاسو جایزه اخلم چې دا معلوم کړم چې په تاسو کې د ټولو نه زیات طاقتور څوک دی. نو راځئ په ما پسې، ځئ چې ځو ځنګل ته. دغه شان دوی روان شي ځنګل طرف ته چې لږ سفر وکړي. نو په لار کې دوی ته مخامخ یو ډېر خطرناک شیر راشي. شیر په دوی باندې حمله کولو والا وي او چې څنګه شیر ټوپ والو نو واهیو هغه ته خپل د اور طاقت ورښودلو او هغه یې هېرې کړو. په دې سره یین ته واهیو ډېر هنرمند ښکاره شو او د هغه یې کافي تعریف وکړو. نو د دې نه پس هغوی مخ په وړاندې خپل سفر جاري وساتو. لږ سفر کولو نه پس هغوی ته په لاره کې د خټو یو تالاب نظر راغی چې په هغې کې دوی نشو تېرېدلی او یین ډېر زیات پریشانه و چې اوس به موږ هغه طرف ته څنګه ځو. نو په دې کې راهو رامخې ته شو او د خپل د هوا په طاقت سره دغلته چې څومره هم تیږې او ګټې وي ټولې په قطار په دغه خټو کې ولګولي چې د هغې نه په خټو کې یو ډېره ښایسته لاره جوړه شوه. په دې لیدو سره یین ډېر حیران شو او د راهو صفتونه یې شروع کړل چې تا خو حد وکړو، تا خو یوه نوې لاره جوړه کړه، ته هم ډېر زیات طاقتور یې. یین ته د راهو هوښیارتوب ډېر زیات خوښ شي او هغوی خپل سفر جاري وساتي. لږ چې نور هم مخکې لاړل نو څه ګوري چې د ځنګل څه حصې ځای په ځای اور اغستی دی او که د دې اور څه حل راونوځي نو ټول ځنګل به اور واخلي. نو په دې کې جاهو خپل هنر رامخې ته کړي او د الله په حکم باران راښکي شي او د ځنګل ټول اور ختم شي. یین ډېر زیات خوشحاله شي او جاهو ته ووایي ډېر ښه بچیا، تا خو ټول ځنګل د اور نه بچ کړو، ته هم ډېر زیات طاقتور یې. نو اوس دلته یې نور هم فکرمند شي چې په دې درېواړو وروڼو کې د ټولو نه زیات طاقتور څوک دی. زما د بادشاهۍ قابل به اوس څوک جوړیږي. یین حکم وکړو چې د تالاب غاړې ته به لږ شان آرام وکړو
آرام کولو په وخت کې د یین نظر په یو طوطي باندې ولګېدو چې په هوا کې یې وزرې وهلي او الوتلو. بیا د یین نظر په یو مار ولګېدو چې په یو ښه انداز سره په ځمکه ښویېدو او روان و. او بیا د یین نظر په نږدې تالاب کې په مایانو پرېوتو چې په ډېره زړورتیا سره په تالاب کې اوسېدل. نو اوس دلته یین پوهه شولو او ټوله خبره یې په سمجھ کې راغله. یین دغه درې واړو ورونو ته لګیا شو چې تاسو درې واړه ورونه بیل بیل یې ځکه چې ستاسو کار بیل بیل دی لکه څنګه چې په دې ځنګل کې اوسېدونکي مخلوق دي. دا وګورئ، مار، طوطي او میان. نه خو دا مار الوتلی شي، نه میان په ځمکه تلی شي او نه طوطي په اوبو کې لامبلی شي. د ټولو خپل خپل خاصیتونه دي. تاسو درې واړه په خپلو خپلو هنرونو کې طاقت لرئ. زه به اوس تاسو درې واړو لره تبت ته بوزم او تاسو درې واړه به اوس زما تخت او بادشاهي سنبالوئ. نو ملګرو، یین ته خو بالکل دا پته ونه لګېده چې څوک ډېر طاقتور دی او یین ضرور پوه شولو چې زه خو د دې درې واړو ورونو برابري د یو بل سره نشم کولی ځکه چې هر یو په خپل هنر کې ماهر دی. نو ملګرو، د دې کہانی نه تاسو ته سبق میلاو شو، موږ سره په کمنټ سیکشن کې لازمي شریک کړئ. د نورو داسې خوندور ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. په بل داسې مزیدار ویډیو کې به ملاویږو. د الله په امان.